دا جانگیر جانی حوالی سره چې کوم خبرونه لګ مده مخ کې په سوشل میډیا باندې دا وګرځې کولو او کرشتیا یې سمو انسان دی بیماری بیماری راځي او خود اغینا ډیر خلکو ناجیزه فائدہ واغسته جانگیر جانی دادی مون سره دی او ماشاءالله خصیحت مند دی نن تاریخ دی جی دا 24 مئی کال 2021 جانگیر بھائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرام قطب پسر گئی قاضی صاحب سر والا نے مدعا ہوتا پر خیبر چینل کی ماں پہلا اسلام آباد کی قاضی صاحب سنگے تاب سر خبر ہوگا چی جانگی جانی پاک لبانی ہو افواب با چی جی آزا مر شوئے دے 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 نکی مطلب چا سویر کرونا وا چا سویر تسو چا سویر تسو مختلف خلق و مختلف رائے و مختلف ذہن و مختلف خلی او دا اللہ احسان دے او ستاسو دواگانی دی چیزا بالکل ٹھیک ٹھاک ہے ماں او دا بیماری انسان چی جوندے دا بیماری لگی دی دی غٹا وڑا سنگا سنگا وہ ہر سڑے دا سوار کئی اللہ تا و دوا کئی دا اللہ نا چی اللہ مالا صحت را کی یا منگا خپلو بینوالو تا ہوئی چی منگ دا پارا دوا کوئی یا چی منگا چاستر بینا کو منگ دا آغی دا پارا دوا گانی کو نو دا دا اللہ احسان دے او ستاسو طول بینوالو دوا گانی ما سر چی اللہ مالا صحت را کو او ضرور جوڑی ما او ان شاء الله په خیبر چینل بوست راځم تاسو ته ډرامې کوم تاسو ته فلمونه کوم تاسو ته شوګان کوم ان شاء الله بس ضروری دی او شرط دی صحت بس ما صحت لپاره دوا کوي دا کای صحت صحت لپاره دوا کوي من به تاسو دوا کوم چې خدای تاسو صحت من او تاسو درست ساتي امين او دغه خبره او دومره خبره وځي ډیره زیاته مننه تاسو د لګ ټایم لپاره مهرباني